په دې لیکچر کې مونږه رېجستریشن کړو چې مطلب یو یوزر څنګه رېجستر کړي. په دې لیکچر کې مونږه په پی ایچ پی کې یو پول جوړو. صحیح ده؟ پول له مطلب دا چې ځینې ویب سایټونو کې دا غور کړی چې یاره تاسو دا ویب سایټ د کوم د لارې پیدا کړو، نو هغه ریډیو بټن لګیا او هغې نه بعد ډایرکټ هغې ته پول ځي. صحیح ده؟ نو زه دلته راځم ډریم ویور اخلم او بیا د هغې نه بعد پی ایچ پی اخلم. کله چې پی ایچ پی والا مانو دلته مونږ سره دا کوډ ایریا دا ډیزاین راځو انزرټ فارم اخلو. ٹھیک شو، کله فارم والو بیا د هغې نه بعد ټیبل پکې وو. ٹیبل کې مونږ ورکو ون په ون کې. صحیح ده؟ نو دا مونږ داسې غټ کړو، دا به مونږ سینټر ته راوړو سینټر سکرین. بیا د هغې نه بعد مونږ ټیپ بټن والو دا به لږ زیات شي. نو ورته وایو چې فرام ویچ سرچ انجن یو فائنڈ دس. اوس دیتا لکه سټایل ورکو سی ایس ایس ته راځو او ایریا لکو. اوکے سائز دولس نا ادا دولس بیا دا اینا بعد ورکو دلتا دیلا بارڈر ماڈر زیرو خو سیل سپیسنگ سمرو ورکو فائف دلتا باور کچھ انزرٹ ریڈیو بٹن ریڈیو گروپ دیدے اور کچھ سلیکٹ سرچ آو دان دل دا اور کو تو گوگل دل آرے کا یاہو دل آرے کا دا ایم ایس این دل آرے نوچے نو ریٹ کیا نو بس پدے بگلے کیا دا اور کو ایم ایس صحیح شو. اوکے دا هر یو به مونږ راوالو دا به دلته راوړو دا بل به په دې بل ځای کې دا دلته پاس او دا دلته صحیح شو. او دلته بس چېرته جوړ کړو یو بټن خو اول به دې سایز د ګوړکې کو کنټرولس دا به په کوم ځای کې سیف کړو په پی ایچ پی انډر سکور کلاس کې پول لڑ پیچ پیسے مونگا دا ختم کنٹرول سر بدل انزرٹ او بٹن ادھر تک کلک کو چی یہ تو اور کو بوٹ او سبمٹ خو دے نمخ کی مونگا سکا ادھر تا یو دیکھی اس چیر اوڑو انزرٹ ٹیبل دلاری او بل دغه راوړو رو دې ته ورکو څه شي انزرټ فارم او یو ټیکس فیلډ راوړو کینسل دا به لږ د دې سایز غټ درې دېرش نه بیا دا نه بعد مونږ راځو دا لوکل هوسټ کې وزټ کوو لوکل هوسټ سلیش پی ایچ پی انډر سکور کلاس سلیش پول. دې شو نو چې یو یوزر پول کوي دلته خو به نوم عمر دی نه دې دپاره دا به له ګوړو کې کړو څلور څلوېښت دا به ټیک شي. صحیح شو ښه بیا راشه دلته کوډ وکړه خو د دې نوم چیه شو سلیک سرچ او د دې نوم شو یوزر نیم. صحیح ده؟ او دې سبمیټ شو دلته کلیک کوو کوډ ته راځو او هغې نه مخکې څه کوو مونږ یو دغه جوړو ټیبل جوړو. صحیح ده؟ ټیبل جوړولو دپاره مونږ ټیسټ خپللو چې کوم مخکې درې ټیبله کار کړې. صحیح ده؟ دلته ورکوو دی له پول پول کې ورکوو څومره درې درېو نه بعد ګو چې کله دا ګوګو نو دلته ورکوو څه شی نو دلته اول کې مونږ ورکو چې سرچ چې کوم د لارې دا سرچ شوی دی ټیکس کې الو سوري یو ون ایډي الو او په انټیجر الو او دلته ورکو اټ نمبر. صحیح
دلته ورکو بیا سرچ یې کم سرچ دی چې دا راغلی دلته ریکارډ صحیح ده او بیا یوزر کم یوزر دا کړی دی صحیح ده بیا نه بعد سیف اوس دلته خو مونږ ته کنکشن ضرورت شته که نه خو کنکشن پرون مونږ په یو سپریټ فایل کې سیف کړی هماغه کنکشن مونږ د یو فنکشن په واسطه راړو انکلوډ صحیح ده او دلته ورکو صرف SQL connection dot php صحیح ده بس دا راواز بیا ورته وایم چې اف اس سیټ که چېرته سیټ وي ویریبل انډر سکور پوسټ او په دې کې ما سره د سبمیټ په نوم باندې نو ما ته د دې دواړو نه دغه جوړ کړه ویریبل ګوره ځینې خلک په دې کې کنفیوز کیږي چې دلته دا دی دې دپاره به بیل ویریبل جوړوي دې دپاره بیل دې دپاره بیل خو دا ټول دی یو د دې ضرورت نشته چې بیل بیل جوړوي صحیح ده مطلب درې واړه یو شی دی بس صرف دومره په کار دی چې ته څوک او درې واړه چې دی په یو نوم سیف دي او ته غواړې چې دې ته شی جوړ کړي یو دغه ورته جوړ کړي یو ویریبل ورته جوړ کړي مطلب دا درې واړه په یو ویریبل کې سټور نو دا چې ته کله کوډ ته راشي ته به اول ویریبل والی د پول په نوم باندې از ایکول ټو ویریبل انډر سکور پوسټ او په دې کې به والی شي سرچ سرچ وکړه نو ګورو سلیکټ سرچ وو صحیح سلیکټ سرچ اکم وخت چې موږ ریډیو بټن جوړول هغه ټیم کې دې ته نوم ورکړی نو زه کار دار صحیح بیا ورکو چې نیم ویریبل انډر سکور پوسټ او دې ته ورکو یوزر نیم صحیح ده او ځکه چې هلته یوزر نیم باندې ښه بیا ورکو چې اف که چېرته ویریبل پول خالی وي صحیح ده یا یوزر نیم څوک خالی ورکړي نوم صحیح ده نو باید یو میسیج خو یې کوشي که نه نو ایکو کړه ته په سکریپټ کې الرټ او سنګل کوټ فیلډ ریکوایر او یو ټیکس فیلډ اغسته او یو مطلب دا شی اغسته یو ویریبل ایلس کی بیا ورته دغه کو چیرې ایلس کی ماته دا ډیټا ولېګا ویریبل سنت از ایکوال ټو کوټیشن صحیح ده انزرټ ان ټو سشی دا پول ته راوړه صحیح ده پول کی سشی کی راوړه نو ته موږ ورته هغه یاد سرچ او یوزر کی سرچ او کاما یوزر بیا ورته وایي چې ویلیوز کم ویلیوز نو ویریبل به پول ورکی بیا به سنگل کوټ سره ورکی ویریبل نیم او کالم ورکی صحیح ده کوټیشن او کالم صحیح شو بیا ورته وایي چې یاره کله دا وچلېدو اف کچیرته اف کچیرته مای سکویل انډر سکور کیوری دا کیوری که وچلېده کومه کیوری سنډ کیوری چې هر نوم دی بره ویریبل ته ورکړی هغه نوم به دلته استعمالوي دلته ورته وایم ما ته ایک کوکا په سکریپټ کې الرټ کې صحیح ده لږ به د کنکټینیشن کار واخلو الرټ کې راته ایک کوکا ډیر ویریبل نیم چار سوک دی صحیح ده که نه او ډاټ سره ورته یو سلیکټ ویریبل څه شی پول صحیح ده که نه نو ما ورسره پول یو ځای بیا دا کلوز کومه او کنټرول اس دلته راځم دا ریفرش کوم دا چې ریفرش کوم ګوګل سلیکټ کوي احمد سلیکټ کوي ډیره ووټ کوي که نه نو اوس اسم نه شو ځکه چې مسله ده مسله دا ده چې ویریبل پول سلیکټ سرچ سلیکټ سرچ صحیح ده او یوزر نیم او سبمیټ نو ورته وایي چې یاره اول به چک کړو چې خالي مانې څه وایي خالي مانې دا میسیج جوړ کړو ښه سینډ کې مسله ده سینډ انزرټ انټو پول سرچ کې راوړه صحیح ده او یوزر کې راوړه ګورو چې دا سرچ او یوزر دی که نه اورنی سرچ دی او بل یوزر دی صحیح ده بیا ویلیوز ویلیوز صحیح ده پول پکې راوړه صحیح ده نه پول او بیا نه بعد نیم پکې راوړه
نیمم پکې راغی پولم پکې راغی ښه بیا ورته وایي اف که چېرته ما اسکول انډر سکول کیوري سینټ کار وکړو نو ماته یو میسیج وکړو نو بیا به راشو دا به ریفرش وکړو ګورو چې مثلا سرچ نه دلته خو داسې دی که نه چې انزرټ انټو ټیبل نوم به ورته ورکړي صحیح ده نو مونږ ټیبل نوم ورکړی دی پول صحیح ده نو پول نوم چې موږ کله ورکړی دی نو پول کې ما سره دا راغلي دي خو مسیج نه دی ورکړی صحیح ده نو دا مسیج کې مسله ده چیک ہو کر تھا بس اسکرپٹ کی الرٹ ڈیئر دادا ہدا نگور چی اسکرپٹ کے سم سر دا دا کنٹینیوٹ دا ڈاٹ سر نو زو بدا میسج سادا والی کو تم صحیح ایکو کرا تھا اسکرپٹ الرٹ تھینکس صحیح ہے نو دا بار میسج در کئی تھینکس خو کنکٹینیشن والی نو شوی نو زو بورتو ہے مچی تھینکس ڈیئر ویریبل نیم صحیح ہے اوس وہ گرو جی اب سر راضی کرنا تھینکس ڈیئر ایس ڈی ایف گوگل سلیب کو سلیم سلیب ٹوٹے ہو کو تھینکس ڈیئر سلیم صحیح تھا نبیا نے اور سر راشی یو سلیکٹ ویریبل پول صحیح تھا اچھے سلیکٹ کو پول سلیب نو نبیا ہوئی چھے تھینکس ڈیئر سلیم یو سلیکٹ گوگل یا ہوئی اوکا سلیکٹ کئی احمد انہوں نے اور سبمٹ کئی انہوں تھینکس ڈیئر احمد یو سلیکٹ یا ہوئی نو اوس که ته چېرته راځي او ته وایې چې یاره دا زه ګرن کوم دلته به راځي صحیح ده نو زه ورته وایم چې یاره ګورو چې یاهو څومره خلکو لیکلی او ګوګل څومره زه ورته وایم سلیکټ آل فرام پول صحیح ده ویر سرچ از ایکول ټو سنگل کوټ څه شی یاهو یاهو څومره خلکو لیکلی نو چې کله زه دا په ګو باندې کلیک کوم نو ماته وایي چې څومره رو افیکټډ ون رو افیکټډ صحیح ده ون ټوټل کیوري لوک ټوک نو ګوره نام نمبر یاو ښه یو کس وایي ګوګل راته دا کا سلیکټ آل فرام پول ویر سرچ از ایکول ټو سنگل کوټ د چی سره ګوګل سره نو بیا دانه بعد ګو او ګوره بعد درته وایي چې څو رو افیکټډ اوو رو افیکټډ نو وو کسانو چې دی او ګوګل سره کړی نورو کسانو کس صحیح ده پوه شو مطلب بس وایي بس ګوره دلته ورکو چې سینڈ کرا تا کیوری انزرٹ انټو رائے وڑا رہا تھا په پول ٹیبل کې ګوره انزرٹ رائے وڑا رہا تھا انټو په پول ٹیبل کې صحیح ده خو په پول ٹیبل کې په سشي کې راوړه هغه موږ دلته بریکټ کې ورکو صحیح ده که اوس ګوره آ بالکل ډیټا بیس ٹیبل کې دی ورکړي به ویلیوز کې ته وایي چې کومه ویلیو پکې راوړي نو بیا به درته اول سنگل کوډ ورکړي پول دا پکې راوړم ویریبل یې په خپلې ورکړي هر ویریبل په منځ کې بداشه اور کې دا دین او بیا باندې هغه دوړ شکار نه کوي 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 خو چې دلته د کوم نمونه اور کړی یا بدلته استعمال صحیح ده او چې په ډیټا بیس ټیبل کې د کوم نمونه اور کړی یا به دا کیسته صحیح